دویلو ویشتی کد میر زیاد بنوی از اخبال آدتن چه دویلو ویشتی کد میر کزا تو سے پاس کرن تو سے بزا دا سے ڈنڈا کون دا سے لکدا مو بریت چه ڈنڈا دی انشاءاللہ رحمان ہے تو سے بو آغا چاری کیری چه تو سے پو چار مندر درومی آغا چاری بو نکیری چه دے مو پا آوام پا سخولت نرسی تم توشیا شاید ایتا سو بولا مایلا سا ایمو پا زیخان کنشتا خدا پاک میں دا مر کیا غیر ریزے یو سی کین میں دا خدا پاک نو سوتی چه زتا سو پسکڑا چا دا کھرک تسیل اے بندے تسیل اور تو سے تا مداوی یلیو اے شروع نا با مداوی یل چا شاید با ایم پی اے سیٹ نا داری ایم این اے سیٹ نا نداری دا زکا اورے ٹٹی کے لگیا دا کدا تو سوا او ایم پی اے سیٹ مندے دا دخلا نو اکڑلا ایم این اے سیٹ مندے اکڑا لا غیر ز سیاست پر دا مو ډیر وخت نه ته ویلی دي باقاعده مې دې ته ویلی دي وخت نه ز سیاست پر دا سیاست مت اسه اور نه کای میا لړ ډای ډبار نه کړلو دا نور اسه ډای ډبار دغه پیسو ډای ډبار کوم نه ایمو شوشتا گاډا کې دال ایزی بو پکې خو سه دلای مال کارو سره